نو پیټراوي ته خو به دا غیبتونه او نسوارونه نه کوئ سره. نه کراره شوی. ښه ښه خبره ده. وژوه دا پیټراوی ژمی قرآن د هیله کېږي. ما مې بخمالم دغه د زومولم له پیټراوي را ژږ شو. اټمېټې ته ویلم راځه بېلو اوس سپین ږیري یو چې لمر را باندې ولګېږي هغه هم پسې توروي. ته به وضعیت سره نه سمېږي. نو دغه د کومه سوسه موسه لرې که یا د محمد علي سلام درته وایي. محمد علي امام سلامونه ورته وایه. علیکم سلام. نو کومه سوسه دې اوس راولې ده ځوانې ماشم؟ ښه ویې وایه بل واره چې راشې سوسه در سره راوړه. زه اوس ټپه ووایه ویې وایه. ویې وایه ویې وایه. ویې وایه نو ولې نه وایه؟ زه دغه موبلاین لکه چې کار شو موبلاین کار شو دغه د بغمال زوموله داسې کې زیدو نو یاره دغه د بغماله دغه اړیکې نن ماته ښې نه ښکارېږي. خو بیا هم له اورېدونکو هیله کوو چې کله زنګ وهي یو ښه ځای دې ځان ته ټاکي انتخابوي تر څو یې دی غږ هم موږ ته سم راسي. یوه بله اړیکه اوس راخلو. سلام علیکم. څنګه یې کورا جوړ یې؟ والله خیر و خیریت دغه د چیرې یې بیخي نه معلومېږي. ولې داسې پیرې کوې دورې ګرځې په دا ما عمر بخمل باندې اول نه اخلې. ولې دونه ظلم کوې؟ څنګه دې معلوم څنګه دې اوس خو دا یخ هم ډېر د بدمرغه کوم میږه دغه در چې مړانه کې دا پام ورسره کوی. دا میږي په بړستنو کې پټوي په توسانو کې پټوي غور ورته بلوي. پوه شوې؟ مړه ولی به پرون ښه ګوره ډېر احتیاط ورسره کوئ چې ما بیا په مالو دونه خوا بدېږي. په مالو مې دونه خوا بدېږي چې په میربخمل مې دونه خوا نه بدېږي. پوه شوې؟ دا داسې سم سپین درته وایم چې دا میږي سمې ساتئ دا مالونه سم ساتئ. پوه شوې؟ هغه کسب نه لري موږ تاسو خیر لرو. ښه بس دغسې لږ سمې ساتئ. پوه شوې؟ ما عمر بخمل ته مې وایي و میږه را ولېږه ته به په دا زومې کې یو دوه ملان د یم پسې وکړو. پوه شوې؟ دغه ګوره دغه د کوټې ماما باندې مانې به نه کوې دوه میږان به راولې اتې دلې بیا ټپه کوې. غږ دې راځي؟ راځه زوموله چې دا د میږو ځای ته ور یاد کړو. اته نفر پسې ولاړ. زه پوه شوم باندې. پوه شوه؟ بیا میربخمل نو څه وکړو خو دغه د یوه بله اړیکه راخلو. میږې به راولي. دا خو داسې خو کار نه ده. هلو سلام علیکم. څنګه یې جوړ یې؟ والله ښه یوه بس چې زه یم دغه میربخمل دا چې نو دا یخونه بیخي ډېر دي. پوه شوې؟ یخونه بیخي ډېر دي چې نو څه کوو مجبوره یو ورسره یخونه به تېروو. لکه ته له کوم ځای راغږېږې؟ غږ دې ډېر خراب ته والله که صحیح کېږي. پوه شوې؟ قرآن که یاورمه دغه د جته تغیر ورکړه چې غږ دې سم راسي. نوم دې واخله.
ښه په خیر رالې په خیر رالې ډېر خوشحاله سوم چې غږ مې دې واورېدو نو په دې مې پوه که چې کومه سوژه موژه دې راوړې که یا ښه ښه ته به څه شی راوړې چرګه الو واما ته به څه شی راوړې چرګه ښه بس صحیح ده سمه ده راځه وعلیکم سلام ستړی مشه څنګه یې جوړ یې والله ګزاره کوم پوه شوې دغه مریضان نسته له خدایه په 5 وخت لمانځه کې دواوې کوم چې خدایه ته دا مریضان ډېر کې هغه نه ډېرېږي شی دې راوړی بې لغو مریضان نسته پوه شوې چرګ هم راوړی سر شی په بخه درته راوړی دې خوا تې راوړه په دا کټ یې پرې باسه لپرین هله دغه د هله پښې ور پورته که هله پرین ګوره ونیسه دا غورځاره نسې زه ګوره بیا له دې شیانو ډېر ډارېږم زه خو فصل کې د انسانانو ډاکټر یم خو چې مجبوري راسې بیا حیوانات معاینه کوم دا اوس هغه فشار راواخلمه وروره غر کې د دې چرګې د تبرکلوز ده بس تبرکلوز یې ده چې څنګه څه ورسره کوي د عملیات یې کومه که څه پې وکړم که بیا به دغه د ګوره داسې کار کوه عملیات کوم یې درته پوه شوې د لیزر په وسیله دا چرګه د لیزر په وسیله سره عملیات کوم تبرکلوز یې څه کوي کران که بیا ټول عمر تبرکلوز ونیو ده پوه شوې په لیزر عملیات کېږي 45,000 افغانۍ پې لګېږي 45,000 افغانۍ په دې چرګه لګېږي ځوانه که دې خوښه یې را حساب یې که چې دا چرګه دې له عذابه وخېږي او که روپۍ نه لرې اتې نو دلې جانداري مه کوه دا پوه شوې ماینه خانه ده دلته ملنډې نه دي پوه شوې نسته ګوره ګزاره مزاره نسته دا کرنچنونه هم تېر شو دا کوروناوې هم تېرې شوې پوه شوې جیبونه هم خالي دي کران که یې مږه کړکۍ پکې سپېرېږي پوه شوې اتې دغه د معاینه کوي ته داوې مداوې کوي اتې زه پسې لېږمه کابل ته ورې موږ یو غټ لابراتوار لرو ورې به یې ماشین ته دا چرګه وراچوي 40 شپې به پکې پرته یې پوه شوې چې دغه تبرکلوز یې خوړین سي پوه شوې اتې زر خبره را خلاصه اوس هلته شاته یو بل نفر ولاړ دی یو لکه چې میږه راوستل یاله ښه دغه د بیانه را کاتبه بیا که خیر یو کال بعد سره غواړو پوه شوې خوار ماسې ذات ته خلاص یې چرګه دې دلې پرېږده هغه دانه دې راوړي که یا دانه مانه هم راوړه چې خوا ته پسخانې ته یې ورخوسې که ورې یو 2 چرګې نورې ګرځي هغه مې عملیات ته راګرځولي پوه شوې ذات خدای دې مات څه ځه زما ولا خدای دې اجازت درته وکړي پوه شوې څه به درته ووایم ما خو ډېره حوصله درته وکړه بیخي ډېره خو داسې کیسه وه چې دغه ته لرې وم د لاس مې نه د رسېدو لږ مراعات کوله خلکو سره پوه شوه اوس ګران ده که خلک روپۍ په ځان مصرفوي ځوان ماشه 0 واویا 4 سوه واویا 0 8 0 2 98 99 95 او 0 8 99 99 22
نو تاسو کولای شئ که ډرمن اورېدونکو چې له موږ سره اړیکه ټینګه کړي په دغو شمېرو باندې چې ما درته وویلې او راسره شریکې کړي ښایسته ښایسته سوژې نو دغه د زموږ یوه اړیکه به راوصل کړو ستړی مه شې زولیا څنګه یې به لاړې ورکه زه دغه د ټوله کې هغه ډیمان دیوال یې کوشی ماما څنګه یې زولیا والله ښه یې ګزاره کوو ځوانې ماشا نو دغه د پرسید صاحب ګولۍ دی دغه د مږک صاحب ګولۍ دی دغه بس د مټ صاحب ګولۍ دی په سخریو چې دغه ګولۍ مولۍ په موږ بېشنه یې وژوه بیا بیا مړه د دې صاحبه وه بیا به م قبر ته راشې پوه شوه تاسو دوا وکوئ په 5 وخت لمانځه کې کوشی ماما دوا کول لمونځ کوې که نه کوې نو دوا ته ماته وکړه په دا اوس یې د لمونځ وکړو خدای دې وساته خدای دې ما ځوانې مرګه وبوژوه خدای دې ما ځوانې مرګه وباسه تاسې دوا وسې راپسې تاسې غږ دې راځي لالک دې زار شي دغه د نوزه خدای دې بل شه غږ دې پسې ولاړ یاره میربغمله دغه د وضعیتونه ډېر سره خراب دی حالات ډېر سره ګډوډ دی یخونه بیخي ډېر دي ورځو د خپرونې اعلان اورو چې بیا بېرته راګرځو له خیره سره اورېدونکي دې له موږ سره یې او یو دغه د یوه کوچنۍ دغه د غرنۍ سندره به مو واورو او چې به که خیر و بېرته راوګرځو موږ دې خدای نښ که دغه ورکوي سره